د قومي احتساب بیورو یعنی نیب لخوا د ضلع انتظامیه د سوري لاندې د تنګي ګورمنټ های سکول نمبر 1 کې د بدعنوانۍ په ضد د تحصیل د بیلابیلو تعلیمي ادارو طالب علمانو ترمنځ د مضمون لیکلو مقابله وشوه چې عنوان یې وو د کرپشن لاره نیولو کې د خلکو کردار. په دغه موقع د سکول پرنسپل او استاذانو نه علاوه سماجي مشران هم موجود وو. د چا چې وینا وه چې د ټولنې نه کرپشن ختمولو کې د هر تن خپله خپله ذمهواري ده، طالب علمان په دغه اړه یو مهم کردار لوبولی شي. د دې جی مین مقصد د معاشرې نه جی کرپشن ختمول دي، او د ماشومان جی زمون ګلونه دي او زمون مستقبل دي، او زمون د امید دي چې دوی د اواز اوچت کی ټوله مشره کې کلی کې او ماحول کې ان شاء الله مونږ ته یو پاک پاکستان ملو شي. د دنیا هغه ملکونو ترقی کړی ده کم کې چې کرپشن نشته، نو الحمدلله زمونږ هم د امید دي. د ګلونه دي مونږ د پرایمري سکول سطح باندې هم مقابلې کړي دي، د میل فیمیل او دوست هاي سکول په سطح باندې دي، کالج په سطح باندې دي. دا ان شاء الله دا بیا ډیسټریکټ ته لاړ شي، ډیسټریکټ مکه ضلع صوبې ته لاړ شي، او بیا به دې کې ان شاء الله فرسټ سیکنډ ترن معلوم شي. خو زمونږ مین مقصد دا دی چې د معاشرې نه د بیس نه مته روس نه مونږ کرپشن ختم کړو. ان شاء الله زمونږ د امید دي چې مونږ ته به سو کال پس یو نو یو خپل پاکستان د کرپشن فری پاکستان ملو شي. کوم انیشیټیو چې هغه ستې شوی دا مونږ دا اپریشیټ کوو، او ان شاء الله څنګه چې احمد یار وای اوه چیر راتلونکي وخت دا د راتلونکي وخت زلنده ستوري دي، او دا ستوري ان شاء الله چې پاکستان په خپل لاسو کې واخلي او کرپشن پری راشي. نو زه خو اسپیشلی اپریشیټ کوم، خو په دې کې زه دا وایم دا ګورنمنت اف پاکستان چیرې په دې کې پریکټیکل ادارو کې کم از کم دا سیزونه راشي چې د ادارې سربراه سره دا اویرنس. نو که د دې ځای نه سټیپ واخیستي خو داسې دا خو ټیک ده، وی آر اګری. خو که چیرې دغه ځای کې پریکټیکل لایف لکه اوس مطلب داری چې موجوده مونږ ته حالات داسې دي چې که په دې کې مطلب داری چې پریکټیکل راشي نو مطلب دا به زبردست انیشیټیو. میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہنے ہوئے ہے دستانے. زب بتاؤ ہم اچھے لکدا ہو یو ډیر کوله ٹاپک تے کچھ د خبر پورې محدود نه وی. زب بتاؤ سوی مچھے ٹاپ ٹو باٹم پورې دا ټوله ادارے دا بیوروکریٹس دا ارس دا حکومت هم په دې کرپشن باندې اوتري، او د دې حکومت مقصد هم دا دی چې کرپشن دې ختم کړی شي. نو که زه تاسو ته د یو معمولی دکاندار د یو معمولی د کور په پیو کې چې اوبه چې دا کرپشن دې که یو استاد یا یو محکمې والا خپل وخت اسې ضایع کړي دا یو کرپشن دې، دا یو بدعنوانی ده. که تحصیلدار دې، که پټواری دې، که ګرداور دې، که محکمې پولیس والا خو اسې بدنام دي، خو زه بیا مچلی کټول اے ټو زیډ. نو که مونږ په خپل ځان ټیک کړو، هر سړی خپل ځان پیژنده او دا کرپشن ختم کړو، نو پاکستان به ان شاء الله چې ډیره زیاته ترقی وکړي. د سکول یو طالب علم په انګریزي ژبه کې د کرپشن ختمولو په حق لا د طالب علمانو په کردار رڼا واچوله، او زیاته کړه چې طالب علمان د ټولنې نه د دغه لعنت ختمولو لارې نیولې شي. Students are your treasure. A real treasure of a nation. They can create awareness to that topic corruption. They can do a lot in prevention of corruption. First of all, they are aware the people living in our society. د کرپشن او بدعنوانۍ ختمولو لپاره تعلیمي ادارو کې شروع کړی شوی دغه کمپین یو ځانګړی حیثیت لري. ولی اولس وایي چې د ادارو نه دغه لعنت د جړلې نه لرې کولو لپاره عملی او کوټلې ګامونو پورته کولو سخت ضرورت دی چې باید حکومت دې پرې د هر څه نه زیات نظر ولري. ریاض الحق، ریډیو وطن، تنګې.